الرحمن الرحيم د ټولو نه الاول د ټول ضلع مومند د هر تحصیل نه راغلي مشران کشران د هغوی ډېره شکریا ادا کوو د کاروان رحمان ستر مشر ملک ریمان د طرف نه او د کاروان یو هیرو د کیپیکې هیرو ستاسو د امبر نه د صوبایي اسمبلۍ امیدوار د هلال رحمان د طرف نه د قومي اسمبلۍ د ټول ضلع نه د قومي اسمبلۍ امیدوار د بلال رحمان له طرف نه او د نور نظمونو ستاسو د صوبایي اسمبلۍ امیدوار د عباس رحمان د طرف نه ستاسو شکریا ادا کوو. څنګه چې تاسو ته معلومه ده د 2024 د الیکشن په سلسله کې د کمپیر نیم سوو ته پروګرامونه ورسېدل. کامیاب جلسې، کامیاب جمهوریتونه، ډېر قدرمند خلک کاروان رحمان کې شامل شو. دا ولې شامل شو؟ د کاروان رحمان خدمت، د کاروان رحمان کارکردګي د لمر په شان په هر تحصیل په هر قوم کې ښکاره ده. وروڼو، بس اخري سټیج دی، اخري مرحله ده، همت پکار دی. قاري رياست فرعون يا جهان مننا جلسه يا رب المقدس الخاورين دغه خپل لباس راوړې زمونږ محترم سنیتون سرتداري پسرۍ تفسير قنداري ته هکړې استوري مش قدرمنو دوم چې کوم تحفه راوړې ده هغه ته مونږ چوغه وایو. هغه د مولانا عبدالغفار ساقي صاحب دپاره ځانګړې شوې ده. قاري رئیس او قاري ریاض هغه ته چوغه پېش کړې په تحفه کې. داغه ته څوک چرته او ته هر کله استری مشي کنه مشرانو کنه پروگرام مخکې په وړاندې وځو. منتخبداری خبر شمولیت کړی دی چې موږ په هغې پښیمانه نه یو. لکه څنګه چې سنیټر صاحب په خپلو تقریرونو کې وایي چې په ما باندې څنګه تاسو غږ کوئ چې د لسو کالو او د شلو کالو نمایندګي مې دا وپنی کې په ده باندې کمدار ونه لګېدم. دا زموږ لپاره د فخر خبره ده.
سونا مقید جراغلی دی نظرداؤن پا قومی لحاظ اعتماعی لحاظ زمان صحابی در زلہ مومن چکم مسئلہ راغلی دا او دبا جول ستا حد بندی او کلم یو سڑی دباو کھڑے دے او دکوپت او دکوپت اظہار کھڑے دے نداغیر پارا امدائی او زوانو چه زمان صحابی نمخ کی سادی لاری قرار سیدلے دے او اقبل زور او مٹی خیرہ کرے دے او قوم کے دارور کرے دے چی باہر کس ما خبر قزول آرے ما نو منگا مدی پخر کرو او نن چی دا سونا دا منبر راگلے دا نو زداوے مدیو دا چی دا سی ولی ولی خبری چی پا علاقہ چی کمی ناگلی دی نو زداو میت لرما او سوک پر گلے دے سلیٹر سیترا نو دا اگر خدمت پٹ ندے من بدا ہوئی چی او سڑی تا سر لگے نیکی او کرلا لگے سر تکے سو دے دو تو دا ہوا آیا چی کم وقت را دے پا مطول ہے کیو دے دا زمان در قوم در پارا یو یادگار دے چی زمان مشر پا دگا وقت را دے او دے قوم پسر در زلہ مومن کم قوم چی را گھن شوئے ہو او دا حد بندی خبرے کولے نو دلا بی جواب سنیٹر سے پیلے دے سبداوے ما لدین رستو چی بیاو لکلہ منگا دا گرین جرگی مشران ورگلی تو آگے کی زب اخبر ہوں ما او منگا ساتلے دے او کمیشنر ویرا سرا پٹیبل کی نولے دے او دی مسئلے چکم حد پورے تکو آگا دیو منگ سرا کرے دے دلی قوم رس کے کرے گا بہر وقت کی بلا خبر کوما نن کمپین دور دے ہر سڑے مخالفین یو سبل خبر ادا سے کہیں